وعلیکم سلام په خبر نه تسلیم خبر کوم سر جی خجتا صبح سره غواړی یاره سر جی مونږ دا ویل غواړو کنه چې په ایماندار چې کوم وخت د عمران خان تازه تازه راتلو کنه جی نو په ایماندار چې مونږ سمره تو سره ایل کول ک اسلام آباد جلسو نو ور سره لاړو مونږ یې چیرې دا تړې دې کی خبرې کوي او دا ولې د پاکستان او د پاکستان عوام لپاره یو ډیر بهتر فرصت وګرځي تسلیم صاحب تسلیم صاحب ته تریک انصاف والے د خیره کنه او یا واه بابا په خیر راغلی مونږ ویل چې تاسو موږ غوندي په دې باندې ازار خیال وکړي پارټي خلک هم خبر وکړي کنه دا عام خلک خبر کوي چې تاسو څه سوچ کوئ نن سبا لګي یې له چې زما په دې دومره وخت کې زما دي شپې ته کال عمر دې کنه او ما دا اته الیکشن او تقریبا اته نه او ته په دې یقین کینو کدي چې ما خپل خزه چرته ووت لنه لګي کړي د کلی ناظم لمه نه لګي کړي او زما په دې قسم چې زکه لا کور ته راغلم ما خپل تویر باندې داسې کار وکړ چې خدای لاره شو او کوټه ودی عمران خان دا ما ته ویل زړه ته څه ویته او کلمات دا چې خبره ورو په جون کې نه دا کوي ما ویل دا تاریخ خبره کوي که پروردګار چې ته وکی نو د پاکستان او زموږ د مخلوق دا قسمت ولا کوي هغه چې اوسې کار ګرځي ته ګور تر بابر سي زماني په خدای قسم نو موږ ځان ته وایو چې دا تا خپلې دې کذا تا بچ کړی خجی خا نو والله ما تلا جرا باندې رقم مو کیه والله نه بي ته نشتا کنه جي تسلیم سي زموږ کنه غټ امید او غټ توقع و ده چې ان شاء الله تعالی دا دیو دی نماز کی کی مونږه دا خیره تسلیم سي داس بنیادی ته داس بنیادی سته مې وی چې اپورن شوي لکه دا څه خبره و چې استوې چیرې بس هغه کارونه اون شو بنیادی خبر راته وکا بنیادی خبره خو سیم اول زمونږ د منګایا ده کنه چې مونږ په ایمانداري چې په مارشاله کې موږ دومره منګایي نه درلې ده چې خلک ورته فوجي حکومت وایي خلک ته نفرت کوي کنه خو زه یم چې بیا هم د فوجي حکومت هم زنده آباد چې مونږ پکې دومره مشکلات سختي او منګایي نه درلې ده بل دویم نمبر خبره ده چې بدا هر څه د چا په اسلام آباد کې بیلو نه اوسې زرڅ چې په خپل په موقع هغه تکې ومه ها عمران خان صاحب چې بیل سيزلو ابل چې سيزلو چې بیل مور کوي اجي بالکل او نن چې د بيځه بیرو ته ګورو زمون غریب خلکو د پاره په ایمان چې یو ډیر مشکلات پیدا کوي دي ها دریم نمبر خبره ده جی سر جی چې لکه دا ګوره دا کله تیل راکی کله راکی لکه دا هغه د غل دا کو پاغه دغه کی چې مو ورته غل وایو دا کو ورته وایو او سم لیکم دا چې وی وال دي چورو او لری کو ګو نواز ګو کنه لکه په ایماندار چې دا غي په حکومت کې دا غلو دا کوو په حکومت کې بیا موږ لکه دومره تکلیفات او دومره دا غنه دی لیدلې لکه د خپل حکومت کې دا زمونږ یو ذاتی حکومت او موږ چې ان شاء الله تعالی دا په خپل درو دا موږ ښه دي دا پاکستان نه ویو نه وی پاکستان جوړو او دا نه وی پرې دا جوړ نه ورته چا کوم دی راته دا کو صحیح ده ډیره مهرباني تسلیم صاحب تاسو ښه خبر وکا هو خبره ده چې د 10 تاسو په ذاتی خیال ده غل او ډاکو چې چاته تاسو ویل دي تاسو په لم ویل او اوسم دې په دې فورم باندې تاسو ویل دا تاسو خپل خیال او د اغي په حق لباندې دا زمونږ د پروګرام پالیسی نه ده چې مونږ دلته چا په حق لباندې غلط یعنی یا کنزل یا داسې بد خبره پرېږي خو خیر تاسو خو د یو محاورې په تور باندې استعمال کړي په خوا به مونږ د خلکو لداویل خو اغوی هم اوس خدي